جمال خټک صاحب خو چې کوم دغه دی هغه کال په کال باندې منزلی شي او هغه د ادبي دنیا هم او د سیاسي دنیا هم هغه لیډرانو کې او هغه ادبي شاعرانو او لیکوالانو کې وو چې د باچا خان خان عبدالغفار خان بابا چې دینو د لارې ملګری وو او دا ادبی چې کوم تحریک چې کوم خان عبدالغفار خان بابا خدای خدمتگار تحریک چې دا غ نه شروع شو او هغه بانی وو او دا هغه چې دینو ملګری وو او دا دغه لارې نور ملګری کوم او که اجمل بابا اوم دی نو هغه عملی طور باندې چې دینو دغه تینو تر سره کړی دی هغه که په شعر و شاعرۍ کې دی که په افسانه کې دی نو حقیقت پسندی او یعنی بے باکی او د وخت او د زمانه چې کوم ترجمانی هغه که زه وینم نو واحد چې دینو په دغه دغه کې اجمل خان خټک دی چې هغه صحیح نمائندگی کړی ده او که په سیاسي دنیا کې وینو هغه هم په ډېرو عهدوم پاتې شوی دی او په ډېرو خو پرسوم پاتې شوی دی خو بیا هم هغه خپل د باچا خان هغه ملنګي ژوند او هغه عاجزي ژوند او هغه د عدم تشدد چې کوم فلسفه ده د هغې یو پوره پوره چې کوم د نو عکاسو او پیروکارو او عملي ژوند کې چې دی نو هغه په هغې باندې عمل کړی دی او دغه درس او دغه سبق چې دی نو د هغه په شعر و شاعرۍ کې هم یعنی پښتنو ته میلاویږي او د هغه په افسانه کې هم میلاویږي نو دغه په شان دغه شخصیت ډیر کم په دغه کې دنیا کې یو دا هم وایي ځینې خلک چې دغه په لهجه کې بغاوت تاسو سره اتفاق لرئ؟ بغاوت لکه منګه خلک چې بغاوت څه ته وایو نو هغه بغاوت نه خو کله چې یو انسان وغواړي چیرې یعنی هغه داسې یو پیروکار و د باچا خان چې عدم تشدد پیروکار و او کله چې یو سړی د خپل انتهایی کوشش کوي او هغه د هغه فلسفې باندې پوره پوره 100% چې کوم دنو عمل کوي او د هغه دا خواهش هم وي چې یاره دغه فلسفه د ژوندی وي او دغه د عملي وي نو که په هغه وخت کې باچا خان او د هغه پیروکارانو یعنی په دغه فلسفه باندې چې نن دنیا وای او نن چې کوم دنو دا بین الاقوامي خلک او سیاست وای چې یاره د هغه فلسفې یعنی دغه کوي نمائندگی کوي او ستاینه کوي نو هغه په هغه وخت کې کوله نو څنګه چې نن سبا خلک یعنی په دې دهشتګردۍ او په دې عدم تشدد او د دې په دې دغه باندې چې کوم دغه دی یعنی په تشدد باندې یعنی د خفقیږي او لړزيږي او دا ارمان او خواهش د هر انسان او د هر کاغه ادب دنیا سره تعلق لري او کنه لري نو داغه د خواهش دی نو دغه خلک چې په هغه وخت کې یعنی د دې سونه کاربند او د سونه مطلب به عملو او د اغوی هغه فلسفي او نظریه چې ګمندنه هغه نه عملي کیده نو په هغه باندې خفقان کول اظهار خو باغو کنه نو دغه ان اظهار تا او د اغیل ان دغه فلسفي په لارا کې چې کم خندان به خلکو را پیدا کول نو د اغه خلکو باندې خو به اظهار کو کنه د اغي ان کګنه خو به کوله کنه نو تریخواله خو به پکې راتلو کنه نو دغه ته کې یو سړی بغاوت وینو دا خو بغاوت نه دی نو په دغه ځای کې زما په خیال باندې خو خلک غلطيږي ځکه چې اوس خو امریکا منی برتانیا منی فرانس منی او ټول چاینا منی او هغه وخت کې چې کوم دنو د دې سیس چا نوم نه اخیسته او د دې به مخالفت کو نو هغه به تور خپګان کړی او هغه مخونه او هغه سحرې چې کوم دنو هغه به خودلی خلکو ته نو دې ته به خلکو بغاوت وي.